چا بطلار نه پیجان مور بچا نه پیجاندله نکاح بچا نه پیجاندله حلال حرام بچا نه پیجاندل گاون بچا نه پیجاندلو څه شی بدل کو قران قران په علاقه کې بدلون راولي په اشخاصو کې بدلون راولي په افرادو کې بدلون راولي په حکمرانانو کې راولي په نظام کې راولي په قانون کې راولي حتی تر دې پورې علامه ابن جوزی رحمه الله لیکلی دي چې الله رب العزت د قران د وجه نه د ځمکې او د اسمان تبدیلی وعده هم کړې ده چې کله په قران باندې عملي نو باران به پټېم بالي کېږي چې کله په قران باندې عملي و ځمکه به فصل بهترین کوي خوندور به کوي د هر څه د بدلون تعلق د الله له کتاب سره دی د الله له محبت تعلق د الله له کتاب سره دی امام احمد بن حنبل رحمه الله علامه ابن قیم رحمه الله ذکر کړي چې په تواتر سره ثابته ده دا خبره چې امام احمد بن حنبل رحمه الله د الله دیدار یو کم سل کرته په خوب کې کړی په تواتر سره ثابته ده اسې د پنسورو خبره نه ده علامه ابن قیم وایي او په هر کرته د رب نه تپوس وکړو چې ربه تا ته مؤمنه بنده انسان په څه نږدې کېږي ډېر زیات وی دا اللہ دا طرف یو کم سل مرتبه دا حکم وشو امر وشو چه احمدا ما تا دا قرآن نما سوا پا بل کتاب سوک نشی را نیز دیکی دل دا اللہ دا محبت زریعا قرآن کریم دی دی زندگی ها دا بدلول و زریعا و سببا دا قرآن کریم دی پا دی باری با جون بدلی آغا صحابا چه آغای با پا کلون و کلون و بانی پا مکم و کرمه که با دا خلق و دشمنیانه وی او چاپی بچه اینو گختلا تبلیغی روی کنه دست تورتمونو دا غی زندگی اللہ سنگ بدن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خلیفه اول دی یو رس کور ترالی خزی و تویل آت وی اللہ خواگه اوڑا با دی راوڑی وی بعض علماء ویا سوجی تی پخیگی دست اوڑا با دی کور تراوڑی وی و یا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ چې زما خو نور څه در نشتا انا زما څه تجارت شاغت څه چی وو اخو ارسد الله د پیغمبرانه قربان شو علامه سیوطی رحم الله لیکلی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وی زما درې ارمانه ولله دوه په دنیا کې پوره کړی دي د یو انتظار په ورځ د قیامت کو یو ارمان زما دا او چې لور زمای او قربان د محمد رسول الله نه دا غته نکای او یو ارمان می داو چې مال زمای خلاص محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دغه په لاس ولګي او یو ارمان می داو چې لاس زمای او لاس محمد رسول الله یو ورځ د قیامت وي دا دوه می لا پوره کړه دنیا کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر دا د 45 نه اوخته د 15 څلوېخ کالونه اخ عائشه رضی الله تعالی عنها عائشة رضي الله تعالى عنها أبو بكر صديق رضي الله تعالى عنه لوروا أو نهك على عمره أو رسول الله صلى الله عليه وسلم توادك لنا أو آغا ذريخم تجارتون أو كاروبار آغا أبو بكر صديق رضي الله تعالى عنه تمام ده محمد رسول الله نقربانك أو بيبه ده تراج جامعه مستمد